یو سړی نو چرته په دغه د مونږ نه ورتلو بيخي لکه مونږ او داسې نه کوو د عمر مطابق چرته جمعه ته عادت نه و ځکه باران وریږي جمعې دی نو نورې بل کړی ده چې مخکې به پخوا خو مونږ خو نه دي لیدلي خو چرګۍ به وې داسې چرګو ته به ناست و ټیم بیا داسې د اوبو ښودی و وه لکه اوبه به تودېدې دا ښځه پسې راغله وایي د جمعې ورځ ده سړی وایي دا کله ته نن خامخا دې جومات ته ورشه وه لکه دا مونځ وکوو ډېر زیاته لکه دا واړم بیماران یو او دا اوبه به همدلته د دغه کوم هغې دا یو ځګي نه بل ځای ته واخېدو خو لکه مانځه ته نه پاسېدو بیا یې پسې دا ښځه راغله وایي سړیا ته پاسه وایي چې ته د مانځه له وره دی نو تا له به زه داسې یو شی پوخ کړم چې تا به په زندګۍ کښې م نه وي خوړلی سړي سوچ وکړو چې زه ته وایي چې دا به ما له څه شی پخیې لکه چې زه دې جومات ته ورشم او دا به ما په زندګۍ کښې نه وي خوړلی ته ولیکه چې دا چانس خو وم چې دا به څه شی سړی داسې پاسېدو بس اودس چا راته مې یا کلی یا نه دی کلی څه مخ لاس یې وکړله خو او باران ورېږي چې داسې تاو شو په دې کور کښې سوری و په دې برنډه کښې نو دا داسې تاو شو چې په هغه سوري کښې را ښکاره شو جومات ته لا نه ړو جومات ته لا نه ړو وایي چې ته ولیکه چې دا ښځه ما له څه شی پخی خو جومات ته ور نه راغی نو دې ښځې داسې ورغلی ده چې دا تاخ نه یو دوه دانې انډې راخیستې دي په اوبو کښې وله زر زر کوټ کوي هغې پخ کړي دي چې دې ښې پخ کړي سپینې کلي دي جو کټ لاندې یې ښودي دي څه خوا ته یې اوسه مالګه مالګه ښودې ده چې سړی راتاو شوی دی جو بېرته اور ته ناست دی ښځې تباو برباد شو ما خو را وړه څه دې پخ کړي دي تا خو را باندې هسې خپله وکړله هغې وویل نه سړیه که تا په رښتیا مونځ کړی نو ته به اوس ما ته وایې چې ته ما څه پخ کړي ښځې وایي زه خو جومات ته تللی یم زه ستا نه څه خبره یم چې تا څه پخ کړي خیر دا سړی دی لکه داسې خو له ښځه دا انډې نه رالي هغه ورته وایي څه شی دې پخ کړی خو وایي دغلته دې دوه دانې انډې ښودي دي را ویله چې وایي وی خورم چې دا قیسې ختمه کړم ښځې ول انډې راخیستې دي په ګاونډ کښې سر شوي چې زما خاوند زبرګ دی وته مونځ هم نه ورځي ټکې یاره چې بله ورځ داسې شی شوی چې په هغه کلي کښې غلا شوې ده نو د هغه کلي مشر وایي چې لاړ چې ازبرګ راولې چې ازبرګ یې غوښتی دی جو مشر ورته وایي چې پرېدم دې نه دا غله به زیری او کازیر دې نه کړله نو لکه شوبي دې خواره ده چې کور ته راغلی جو بیا داسې بېزاره غوندې ناست دی خدای دې وایي چې ښځې تباه او برباد کړه دا ګونه دې راته مسله سازه کړه دا تا څه وکړله هغه د هغه د هغه ځای نه غله خبر شوي چې په دې کلي کښې خو زبرګ دي هغو ته خو پته نه وه او غله د شپې راغلي ور یې ټکولی دی سړی را ایستلی دی سړي ته وایي چې لکه وروره داسې شی وکړه چې مونږ خبر شوي چې ته زبرګ یې خو دا سامان به د خدای د پاره والې ده کوم کور چې مونږ لوټ کړی دی خو بس پرده را باندې را واچوه چې لکه مشر ته م ونښې هسې نه چې مونږ هم غریباران خلک یو لکه څه کار لره ونه ګورې دغه ځای نه سامان یې ور دغه کلی دی کور یې ترې ښودی دی چې کور یې ته سامان یې ښودی دی جو سار یې باچا دغه له وړی دی مشر له یاره چې وایي سړو ډېر مینت وکوه لکه په تندر یې مه لګوه مخ ته خدای د نورو هغه مې معاف کړله خو غلو معافي وغوښته چې بیا به د انده د پاره مونږ په دې کلي کښې هېڅ نقصان نه کوو خو دا سامان دی جو کور واله ته یې واله کړه دغه ځای نه باچا وایي چې هلکه دا خو کمالي سړی دی دا خو په رښتیا زبرګ دی نو د سړي نور هم دغه شوی دی په دې کښې اوس کچه اختر راغلی روژه تېره شوې جو باچا په کلي کښې اعلان کړی چې بایي ټول به دې ځګي ته راځئ او په دې زبرګ پسې به مونځ کوو او زبرګ وایي چې له ما له داسې ساده مونځ نه راځي نو چې د اختر چې په اختر کښې بس څه کوو یاره خیر خلک یې خو یې را غونډ کړی دی جو بس زبرګ څه جامې مامې اغوستې دي او څپلۍ دغه کړي دي او په زور یې غوښتی دی چې جومات ته ننوتی دی جو زه وایي څه مسلو ته خو ضرورت نه شته وایي تاسو خو ټول پوه یې خو خدای دې خیر کړي جو ټایم یې ورکړی دی یا اته بجې یا اووه بجې دغه ځای نه چې مشر ورته وایي پاسه لکه مخکې کېږه چې هغه مخکې شوی دی جو لکه استاد خو مخکې وایي چې نیت داسې کوي چا ته خو نیت نه یې معلوم که نه نو
خواغله بخپلم نه نوړلو نو خلکو ته بیا سویلې سړی مخکې شوی دی جو داسې چې کتلي جو د هغه خو هغه مشر اعلان کړی دی لکه خلک پسې ولاړو چې هغه داسې کتلي دي چې لکه دا خو داسې فساد دی جو داسې یو طرف ته چې کتلي جو د منډې لار خو نه وه دا یوه پنسیا رابړې کړې ده چې بیا دې بل طرف ته کدي جو دا بله پنسیا هم رابړې کړې ده او دا هغه ځای نه مشره د هغه د ازبرګ منډې کړي دي چې څنګه وتښتېد چې څنګه دا خلک پسې منډه کړې جو چې خراب شي جو په دې کې چې خلک ودی جو جومات راولېدلی نو مشر ورته ویل لکه خدای هم غر کړه لکه چې دا خو ښه ده چې د ازبرګ وګنې نن خو موږ نن په یوه ورځ مړه دا خو یې ښه ده چې موږ د ازبرګ راغوښتې وو یعنې نن به ټول په یو ځای لکه میراج شوی وی کله یې بیا راغوښتې ده چې که ستاسو خوښه چې دا مشري د ازبرګ له ورکړو نو دغه ځای نه ازبرګ ته مشري حواله شوې ده چې راغلی کور ته جو ښځه ورته وایي سړیا وایي د یو مونځ برکت دې ولیدو وایي تا ته یې د پوره کلي مشري حواله کړه نو هغه ورته داسې وایي وایي دا وایي دا وایي د یو مانځه برکت نه و دا د هغې سرونګي برکت وو په دغې سرونګي کې زه نه وای راغلی نو نور ماته هېڅ هم نه معلوم.